بسم الله الرحمن الرحیم جوړ تکړه په دغه ویډیو کې په دې بحث کوو چې په خپلو دفترونو کې نیگیټیویټي څنګه مدیریت کړو. How to manage negativity within in our organization. نیگیټیویټي ایمون له اداراتو ته لکم ځای راځي، خو له محیط راځي، ځکه کله چې بیرونی محیط کې خلک نیگیټیو عادت شوي وي. نیگیټیویټي خبره چې موږ کوو، خلک مثبت تبصره نه کوي، مثبت نظر نه وړاندې کوي، په نورو همکارانو پسې خبرې کوي، نور چې دی تر انتقاد لاندې نیسي، هغوی سره مخامخ خبرې نه کوي، د کمپیوټر په باره کې به دی منفي نظر ورکوي، د دفتر د ډیزاین په باره کې به دی منفي نظر ورکوي، یو چا جامع اغوستي دی هغه په باره کې به منفي، یو چا سفر کړی دی او هغه ته به یې منفي کمنټ کړی وي، یو څوک چې دی یو ښه عکس به یې اچولی وي، ښه غذا به یې اچولی وي، یو لکه یو رستورانت کې ډوډۍ خوري د هغې عکس به اچولی وي، ته به ورته واخته منفي تبصره کړې وي. نو دا نیگیټیویټي شوله، دا نیگیټیویټي موږ په کوڅې کې دی، موږ په ښار کې دی، نو چې کوڅې کې شوله، ښار کې شوه، مکتب کې شوله، دا به کوم ځای ته لاره پیدا کوي؟ دا به دفتر ته لاره پیدا کوي. او دفتر کې چې یو نیگیټیو و دوه شو، هغه به دویم پارټنر پیدا کوي، که نه ځکه هغه به خپل سپورټ هم غواړي. کله چې یو سړی نیگیټیو خبرې کوي، د هغه نیگیټیو خبرې لپاره به دی حتما یو بل کس په حیث حمایت، په حیث سپورټ چې کوي مومي. نو ده دوه نفره شول، چې دوه شول نو دوی ورو ورو په ډلې باندې بدلېږي، بل آخره هغه اداره ټوله نیگیټیو شي. کله چې ته وایي دفتر ته راځه، خپل پروډکټ ته مارکیټینګ وکړه، وایي مارکیټینګ څه په درد خوري، نوی محصول لانچ کړو، وایي افغانستان کې به دا څوک اخلي، راځئ په نوې طرحې باندې کار وکړو، وایي ډېر داسې خلکو چې طرحې به یې راوړلې خو په دا طرحو سره څه شول، ورک شول. نو ښه اوس څه شه وکړو، طرحه وړاندې نه کړو، نوی محصول وړاندې نه کړو، مارکیټینګ ونه کړو، خال نوی ریلیشنشپ جوړ نه کړو، نوی پروپوزل ونه لیکو، نوی سکل جوړ نه کړو، اوس دا نه کړو، نو آخر به څه شی کوو؟ دا مقدمه مې دې لپاره وویله چې دا نیگیټیویټي شوله، دا په دفتر کې دی، په کوڅې کې دی، په مکتب کې دی، ښه دا به څنګه مدیریت کوو؟ مخکې له دې نه چې موږ مدیریت ته راشو، اول خبره دا ده چې کومه پیچکاري وجود نه لري چې سړی ووایي چې یاره دا پیچکاري که سړی و، یا دوه ایکس مربع جمع درې ایکس، یا داسې کومه فارموله ده چې سړی، دا عادتونه دي. موږ باید خپل عادتونه بدل کړو، تر څو پورې چې موږ عادتونه نه وي بدل کړي، هم به د خپل ځان په باره کې نیگیټیو وو، هم به د ټولنې په باره کې نیگیټیو وو، او بیا چې دا ملټیپلای شي، ضربې دوه شي، ضربې درې شي، ضربې پنځه شي، ضربې ګورئ، که ته په ټولنه کې 80% ښه کارونه وکړې، خو که 20% غلط کارونه دې وکړل، تا 80% ټول به منفي صفر کېږي، او هغه 20% تا منفي ته به خلک څه شی ورکوي؟ هغې ته به جلوه ورکوي، هغې ته به پرداز ورکوي، هغه به درته څه شی کوي؟ سوشل میډیا کې وایرل کوي. خو که چېرې مثلا ګورئ، زه درته وایم، دوه ضربې درې شپږ، څلور تقسیم دوه دوه، پنځلس ضربې دوه دېرش، یو ضربې یو مساوي کېږي یو سره، دوه ضربې درې مساوي کېږي پنځه سره. ګورئ، دوه ضربې درې مساوي کېږي پنځه سره، دې ته به ټولو توجه شوي وي، خو هغه نور چې صحیح وو هغې ته به چا توجه نه وي شوي. نو خبره همدا ده چې خل منفي پسې ډېر زیات ګرځي. اوس څه شی وکړو؟ عادتونه باید بدل شي. دا اوس کوم عادتونه دي؟ اوله خبره دا ده چې نیگیټیو محیط نه باید ځان وباسئ، نیگیټیو محیط نه ځان ویستل پازیټیو محیط ته دي. زه اوس تاسو مثال درکوم، که تاسو چېرته دوبۍ ته راشئ، دوبۍ کې هندو شته، پاکستانی شته، بنګالی شته، نیپالی شته، افغان شته، دی دغه خلک په خپلو ملکونو کې پوهی شي ته ډېرې نه دي. پوهی شي څنګه؟ غلاوی دوی کوي، قتل دوی کوي، سمګلنګ دوی کوي، بی قانونی دوی کوي، اشارو ته دوی موټر نه دروي، ټرافیکي قوانین دوی نه مراتوي، نور همداسې لس کوي. خو کله چې دوی دوبۍ ته راشي، ټول سړیتوب کوي، سګرټ څوک مثلا نسوار بي ځای نه غورځوي، ترافیکي اشارې مراتوي، او یو بل سره کومک کوي. دا دوبۍ دی، اټ از دوبۍ، یو هاف ټو فالو دی رولز. نو پوزیټیو محیط پیدا کول پکار دی، یو خبره. دویمه خبره داسې دی چې درې ال لرو موږ، درې ال، نمبر 1 لرن، نمبر 2 لیو وذ اټ، نمبر 3 لیو اټ. ګوره درې خبرې شولې، درې ال، لرن، لیو وذ اټ، اند لیو اټ. که چیرته ځنه اصول، ځنه قوانین، ځنه خلق، ځنه همسایگان همداسې لس کوئ، پالیسیانې ایتا نه خوښېږي، په مقابل کې عکس العمل لرئ، نو ښه خبر دا دی چې د هغوی په باره کې معلومات پیدا کړئ. لرن اباؤټ ذم. یو څوک یو خبره په یو مجلس کې وکړله، ته مخکې له دې نه چې ته په هغه فتوا ورکړې، اول باید هغه کس، هغه وضعیت، هغه حالت، د هغه سړي بکګراوند، د هغه ادارې بکګراوند، دا ټول باید مطالعه کړې. لرن اباؤټ ذم، نه لرن، یو هاف ټو گین انفورمیشن اباؤټ ذم. دویم دا دی چې معلومات دې ترلاسه کړل. موږ انتقاد هغه وخت کوو چې موږ سره معلومات نه وي، موږ انتقاد هغه وخت کوو چې موږ سره پوره نالج نه وي، موږ انتقاد هغه وخت کوو چې په ټولې کیسې خبر نه وو. کله چې تا معلومات ترلاسه کړل، لیو وذ اټ،
نو بیا ته چې شي کوي خپل ځان داغي سره برابر وي ها قوانين سره ځان برابر وي ځکه ته یو پوزټیو اړخ معلوم شو او دې بیک گراوند معلوم شو چې دا فیصله ولی شوې دي ته ته چې خبره رڼایي چې شې شولا معلومه شولا نو دین لیو ویت ایت ویت ایت اکوموډیټ یور سلف ون یو اکوموډیټ یور سلف ژوند هغه شروع شو چلیږي ته پرمختګ کوي کچیرته لرننګ دی ورکر او ته ځان نشه اکوموډیټ کولای مثلا یو کس په دغه تحول کې د افغانستان نه لاړه ناروی ته خو ټول یو داسې سراسیمه کې راغلی به ټول خلکو افغانستان نه ځان ویسته دم ځان وویسته چیرته لاړه ناروی ته لاړه اوس ګوره دغه ناروی لپاره به ده څومره معلومات ټول کړي ویزا یې څنګه کېږي کیس سره کوم واچوم ماشومان سره کوم وباسم اسلام آباد ته څنګه لاړ شم تر ناروی پورې کله چې ناروی ته لاړه یوه میاشتې ژوند وکړ دوه میاشتې ژوند وکړ درې میاشتې ژوند وکړ په څلورمه میاشت کې وویل چې زه دغه محیط سره ځان نشم برابرولی څنګه نشم برابرولی د دوه خلکو کلتور د دوه خلکو مذهب د دوه خلکو آزادیان دای مال کلتور ما مذهب ما آزادیان سره چی شې دی په ټکر کې دي نو ما افغانستان کې ور دی کته نور دی هر شی دی زمال ته ګرځي سړی راغې برته نو فرست لرن اباوت them سیکند لیو ویت ایت دا که کس چې ناروی ته تللو ای دغه غټه غلطی دا و چې مخې لدین چې ناروی ته لړشي یوټیوب خو د ویډیوګانو نه ډاک دی ها ګوګل مختلفو معلوماتي خبرونو نه ډاک دی د باید معلومات کړي وای کنه د نه یوازې دا چې اغه ادارې ته سره کوم ځان ورسو ټیکټ به ورته خسیوی اېده باندې بیا اکوموډیشن مصرف کړی وی د خو چې افغانستان نزی تر اسلام آباد ته بیا ته د کیس پروسس کوو څو مېشت بیا ته تیر کړی وی بیا ته ناروی کې د مصرف ورکوا او تر ټولو مهمه دا ده چې یو بل افغان کورنۍ حق هم د وخوړ ځای یې کړ کنه کدا یې نه وای خو هغه به اېده په ځای یو بل کس بولاو نو لرن نمبر 1 ثینګ لرن دی موږ تر ټولو غټ مشکل لري چې وی ډونټ لرن وی ډونټ انکوایر انفورمیشن اباوت people organization situation policies we don't study backgrounds no de bal ha cha ha kam sai kar norway pore lad alte chwali dil chna accommodate ki ber tara gaye da diyam ch ber tara gaye dite wel ki leave it number 1 learn number 2 live with it accommodate yourself number 3 if it is not possible then leave it leave the situation no da 3 l shwe ch de posta ta kawala shwe cha ga negative waziyat no ch shashi uzi diyam formula ya strategy da de che turn complainers into explainers اغه چې شکایت کوي اغه به حتمی یو کس پیدا کوي چې ملامتي کوي like someone to blame دا به یو چلند پراچوي او کنه بیا چوي و چې دای پراچوي نو البته مقابل جانب هم چې دای کده خبره واوریدل نو اغه چې دای blame game شروع شو هغه پیدا چوي دای به پاغه چوي خو کچیرته ایچ آر داسې محیط برابر کړی وي چې دی کمپلینر په ځای ایکسپلینر وي ایکسپلینر کې خواله چې شوه کمپلینر بلیم گیم کوي په بل چا باندې ملامتیا چي ایکسپلینر بیا چي شي کوي چې اغه دي مشکل لپاره حل لري لټوي ایکسپلینر از فاینډینګ اوټ سولوشنز او بلیم کمپلینر از فاینډینګ اوټ سم ون ټو بلیم ټو کریټیسایز ټو فرذر هیټ اپ دی سچویشن نو بهایسي ایچ آر بهایسي مینیجر بهایسي ټیم لیډر ایتا کار باید دا وی چې complainers pe explainer band chhede badal kade bal smile transfer protocol program smile transfer protocol program samana lari mun chikala idarat ta de customer service khabar ka wo murajin usra de barkhord murajin ta de khidmat khabar ka wo mun tala hui to ye give smiles kho padaga dag mauzu ke negativity ke mun dal nu ye you give smiles aha we don't discuss this one mun wa yu che create smiles گریټ سمایل څه معنی لري تا نن څومره خلک خوشاله کړی دي د څومره خلکو په شونډو باندې د مسکا راوستل دي ادارات باید دې لپاره کار وکړي تا خپل همکار نن خوشاله کړی دي تا خپل منیجر نن خوشاله کړی دي تا نن چې د بل ډپارټمنټ ټیم خوشاله کړی دي تا بیرونی مراجعین چې تا دفتر سره مراجعه کړی دي هغه دې خوشاله کړی دي او خوشاله کړی دي ادارات باید دې لپاره چې وکړي پراخ کمپاین